څنګه تاسو لپاره چې پیسې څنګه ډبلېږي دا غي طریقه کار دا چې تاسو چیلې واخلې ٹھیک شو تاسو 10 لک 5 لک 8 لک 7 لک چې څومره تاسو وسوي هغه تاسو پیسې باندې کوي تاسو باندې کړي پیسې پریکشو کی وي یا پټکسیانو کی وي یا سوزکی اغشتي وي یا تاسو دغه شان شازوري اغشتا تاسو له فایده نه درک یا تاسو سمکه واخلې نو پاره کې جګړې لانجی ګونجی اغه شیز نو ان شاء الله بچي ولي چې دا یو پیغمبري کار دی دا زموږ الحمدلله 1 لک 24000 کم او پېش زموږ پیغمبرانو دا کار کړی دی کې ډیره فایده دي ډیر خوشحالیان دي دا کار چې کوي اسی وستا سوزره خوشحالي تاسو به هیڅ قسم بیماری نه لګي الحمدلله دې کې تاسو 10 لک روپے باندې کوي زه درته ذمہ سره ویم چې 15 میاشتې پس 15 میاشتې پس هغه تاسو پیسې 20 لک شي چې 5 لک باندې وي 10 لک بشي نو دغه شان دي دې کې ډیر فایده دي تاسو ټری لپاره 5 لک 10 لک روپے مال واخلی نو تاسو به دا پوه شئ چې یاره دې کې څنګه فایده دي دې کې د دې فایده دا دي چې ګوره یو چیلې تاسو واخلی یو وسره چیلې ودروي ټیک شو هغه چیلې تاسو واغشتې مثال مونږ چې کمی تاسو له درکو په 32000 روپۍ نو 32000 روپۍ تاسو چې کال کې تاسو ګوري سلور بچی روړي چې بچی تنه تاسو په 32000 روپۍ خرج کړي نو څومره شو 1.5 لک روپۍ تاسو له یوې چیلې فایده درکا چیلې تاسو په خپل ځای ولاړه ده کال کې چیلې اس بلانو اس نه خرابېږي ان شاء الله ٹھیک شو یو کارونه د الله دی د الله د طرفه چینې نو ان شاء الله تاسو به چیرېم اس څوک هم نشي خرابولې دا غلطه خبره ده چې را دغه نسل الته نه پاتې کیږي نه هر نسل په هر ځای کې پاتې کیږي خو لګه وسره خواري اور محنت کوي نو ان شاء الله تاسو له مالونه مزن در کوي اوس تاسو ته موږ پورا ټوټل مال خیو 32000 په حساب باندې 30 دانه دوه ورځې ټیم به ګورو چې کم رور به ان شاء الله دا لاړه خلی اور دا لاړ ورته ورکو ان شاء الله.